دین چې دومره خور شوی دی دا درته ما بار بار وی چې دا د چپ برکت سره دا د جهاد په برکت سره به شپه او ویش غزاګانو کې رسول الله مبارک په خپل شریک شوی دی 55 غزاګان له رسول الله مبارک 25 له صحابه لیګلی دی او 50,000 صحابه کرام دا د جهاد په میدان کې شهیدان شوی څومره صحابه 50,000 صحابه 50,000 صحابه ترونو دا شهادت ملو شوی دی د عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې 22,000,000 مربع میل علاقه کې چې دا پتخه شوی ده دا جهاد په برکت باندې پتخه شوی ده نن کافر چیریږي هغه د جهاد نیریږي مونږ کا وکړ په منځ خو د امریکا کې مونږ کا خدای شته کده ته روجه امریکا کې نشه قسم په خدای کړه ته کوي نه ته په مانزه باندې غک کوي او نه ته په روجه باندې غک کوي او نه ته په تسپاړولی باندې غک کوي اچ ستا دشمن دی غد جهاد دشمن دی افغانستان په سر هغه زینه چراغي خدا را جهاد د وجه نه راغی کړه خپل تسپیړه وا خپل منځونه کوا او ګرځ خپل عبادت کوا ایس امریکا په دې باندې سکی اچ یریږي د جهاد نه یریږي هغه کتل لري دا غوی تاریخ ته کتل لري چې د دواړو جهانو سردار مبارک وفات کېده نو چې وفات شو د رسول الله مبارک زغره یو يهودي سر په غله کې گاڼه وا دومره رسول الله مبارک سره سرو په یو غله کې یو يهودي سره زغره غاڼه و خو دیوال ته یو ځای کېم تورا وې ځانده و بل ځای کېم تورا وې ځانده و بل ځای کېم ډاله وې ځاندو ګیر چاپېره د رسول الله مبارک په کمره کې دا تورې او ډالونه وې ځاندو کاپیرانو چې دې ته وکتل چې په کور کې وسره خوراکم نشته او دا دې د وفات په وخت کې چې وفات شو کمره کې ګیر چاپېره اسلحه وې ځانده ده یاره معلومېږي چې د مسلمانانو کامیابي مونتیره دا اسلحې په زور باندې امریکې ته وګوره په خپله ټکنالوژي کې څومره ترقي وکړه چین ته وګوره په خپله ټکنالوژي کې څومره ترقي وکړه چې د اسلحې په ذریعه باندې به موږ ګرڅه کوو الله دې زمونږ د مسلمانانو ملکونو کې هم داسې سینسدانان پیدا کړي داسې خلک دې پیدا کړي چې داسې اصلاحې ایجاد کړي د دغه کافرانو په مقابله کې او الله زمونږ د دې وطن او د مسلمان حفاظت نصیب کړي.